ګاډي تک ته دومره لاره نه وه خو ما سره یوه کالداره نه وه د کرس کار به و اختر به تیر شو زما جوړه به لا تیاره نه وه بیا داسې وشو چې ما زهر وسکل ما سره بله یوه لاره نه وه بسم الله الرحمن الرحیم د نوښار مازدیګر ملګرو نیکې هیلې سلامونه او احترامات نعمان بریال یم د نوښار مازدیګر پاڼې در سره مخامخ یم د یو اوږد انتظار نه پس راغلي یو د خپلې علاقې خوږ مشر جمروز خان جمروز صاحب خواله غوښتل مو چې هغوی سره کینو څه شعرونه څه غزلې ترې نه واورو ریکارډ یې کړو او تاسو سره یې شریک کړو نو د ټولو ناول په پروګرام کې جمروز خان جمروز صاحب ته هرکلی ویم سلامونه مې واخلئ مننه وعلیکم السلام تاسو وروره څنګه یې ټول ښه یئ د الله کرم دی جي دا راته ووایه جمروز صاحب چې ژوند څنګه روان دی شکر الحمدلله د الله تعالی ډېر لوی احسان دی چې یو ورځ په خیر تېره شي نو دا هم ډېر لوی غنیمت دی دا راته ووایه جمروز خان جمروز صاحب چې اوسه پورې مو څومره شاعري کړې ده تر دې حده مو کتاب چاپ دی او که نه یاره کتاب سره خو مې شوق هم شته او خیال مې هم شته دی ورته چې چاپ کومه که نه او باقي پاتې شوه چې د څونه حده پورې د شاعري کړې ده نو زه پیدا شوی د عبدالله استاد په مالت کې یم نو غالبا چې زما په هغه جړا کې به هم د هغه رنګ و پوه شوې که نه نو بس نوره اندازه په خپله ولګوئ کتاب مو تر دې دمه ولې نه چاپ څه وجه کېږي وجه اسم نه ده هېڅ وجه هم پکې نشته دی خو بس دغه اړخ ته مو لا تګ نه دی کړی که نه بس الله دې وکړي چې زر تر زره ستاسو دا کتاب چاپ شي او زموږ تر لاسو راورسي نو خوشحال به شو ورته او انتظار کړي ورته مننه جي مننه بس ملګري به تاسو واوري په دغه شیشه باندې نو څه غزلې څه شعرونه را سره شریک کړي نو زه خو به داسې اول درته یو څو ځانګړي شعرونه ووایم چې ما خو په دې پښتو باندې څه لیکلي نو یو دوه شعر راته نور رایاد شو چې سینه د بغض نه خالي خبره سپینه راوړه سینه د بغض نه خالي خبره سپینه راوړه او هر کله راشه په خیر راشه دلته مینه راوړه سینه د بغض نه خالي خبره سپینه راوړه سینه د بغض نه خالي خبره سپینه راوړه او هر کله راشه په خیر راشه دلته مینه راوړه او دا ما په دې پښتو باندې څه لیکلي و لږه هغه ورځ مو مانځله نو زړه کې مې اوسېږي همیشه د سترګو تور ګڼم زړه کې مې اوسېږي همیشه د سترګو تور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم زړه کې مې اوسېږي همیشه د سترګو تور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم نو نه پوهېږم څنګه یې د دې نه معیار جوړ کو هغه لیونو دې لیونو ته کردار جوړ کو نو اوس خو یې د اردو او د انګلیش نه اچار جوړ کو نو زه خو داسې ژبې د پښتو په لمن تور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم ښه جي او مونږ پښتانه یو په پښتو باندې پوهېږو مونږ پښتانه یو په پښتو باندې پوهېږو مونږ قدردان یو د هر چا په قدر پوهېږو او مونږ خپل تهذیب سره دنیا باندې یادېږو نو هر ځای چې پښتون دی پښتو وایي زه یې رور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم او راشئ پښتنو دا پښتنه ناوې خوشحاله کوي راشئ پښتنو دا پښتنه ناوې خوشحاله کوي تاسو نه خفه ده دا د سیالو سره سیاله کوي او ډک یې د کماله دا خبر د خپل کماله کوي نو کله چې یو موټی شئ نو هله به مو زور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم
او دا فضل د رب د نن په ټوله دنیا یاد یو دا فضل د رب د نن په ټوله دنیا یاد یو او شکر د پدې چې د خالد بابا اولاد یو او څنګه چې نیکه مو داسې مونږ هم زنده‌باد یو نو دا غیرتي خوره خو بس زه د غیرت کور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم او دلته دې راغلي دا ملګري په سیالۍ باندې ورځ نن د پښتو منځي په ډېره خوشحالۍ باندې او وایي به شعرونه په دې ژبه ګلالۍ باندې نو یې جمروزه داسې محفل زه د زړه ټکور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم زړه کې مې اوسېږي همیشه د سترګو تور ګڼم او ژبه مې پښتو د پښتو ژبه خپله مور ګڼم. تاسو جمروز خان جمروز صاحب واورېدو. امید لرم چې د دوی دا شعرونه به تاسو خوښ کوي. واقعي چې ښکلې لیک کوي، د پښتو ژبې ترجماني کوي. په دغه دوو شعرونو به دنه په مخه واخلم چې ما چې ویني سر کړي ښکته یو سړی راته ډېر دی ملامته یو سړی ما چې ویني سر کړي ښکته یو سړی راته ډېر دی ملامته یو سړی زه دې وجې نه کلی نه پرېږدم چې راځي به په دې پته یو سړی چې هر ځای خوشحاله و آباد اوسئ ژوند کوئ او نور خلک ژوند ته پرېږدئ.